Assalamu-Alaikum dear friends امید ده چې تاسو بخیر dear friends نن د یو بل انلاین اپلیکیشن سره ز تاسو سره مخاطب یم چې کوم نه انلاین ارنینګ کیږي وداوت انویسټمنٹ زه به تاسو ته چرته داسې یو اپلیکیشن نه ریکمنډ کوم چې یا داسې یو ویب سایټ به زه تاسو ته نه ریکمنډ کوم چې په هغې کې انویسټمنټ وي وجه د هغې دا ده چې سکیمر ډېر دی په مارکیټ کې نو عام طور باندې زیاتر سټوډنټس په دې خبره نه پوهېږي چې یار انویسټمنټ وکړي او سکیمر د هغو نه پیسې ووهي نو دوستانو دغه شان په مارکیټ کې ملاویدای شي او تاسو سره ډیفرنٹ ټایپ سکیم کولای شي نو همدغه شان تاسو د دې سکیمر نه ځان ساتلی شئ د دې ویډیو په مناسبت سره دوستانو په یوټیوب کې تاسو صرف ټایپ کوئ پشتو ارنینګ ټیپس چې کله تاسو پشتو ارنینګ ټیپس ټایپ کوئ نو تاسو ته به دا چینل راشي مخې ته دا چینل تاسو سبسکرایب کوئ ضرور بیل نوټیفیکیشن کلیک کوئ بدې کې به تاسو ته انفارمیټیو آنلاین ارنینګ سره ریلیټډ ټوټل ویډیوز ملاویږي نوی ویډیوز به تاسو ملاویږي دوستانو موږ زو اپلیکیشن طرف ته چې به دې اپلیکیشن کې کار وکړو نو موږ به دې اپلیکیشن ته لازمي وی پی ان به سلیکټ کوو چې وی پی ان دې ته موږ سلیکټ کوو نو به دې کې به موږ ته راشي کریټ یور اکاونټ موږ به دې کې خپل اکاونټ جوړو نو په ساين اپ باندې به موږ کلیک وکړو چې کله په ساين اپ باندې موږ کلیک وکړو نو دلته به موږ نیم منشن کو ایمیل به منشن کو او دا غي سره به پاسورډ منشن کو او که ریفرل کوډ یې نو د ریفرل کوډ په ذریعہ باندې موږ هم منشن کړئ شو بیا په ساين اپ کلیک کو نو دوستانو زه خپل فیل کوم تاسو خپل فیل کوي د دې نه بعد به بیا په یو اس کیش کې کار کو چې په یو اس کیش کې پیسې څنګه دوستانو زما اکاؤنٹ آلریډي کریټ شو ما اپلیکیشن لاګین کو په یو اس کیش کې تاسو دلته کتلی شئ دوستانو چې فرست اف آل دلته زما اکاؤنٹ شو کوي که تاسو دلته وګورئ نو دلته زما چې کوم بیلنس دی نو دا بالکل زیرو دی تاسو به دې ځین کې چیک آؤٹ کولی شئ دا زیرو دی ښه دوستانو نو فرست اف آل به موږ په ډیلی ریوارډز باندې کلیک کو کلیکټ یور ډیلی بونس په دې چې موږ کلیک کو نو کلیکټ یور 100 بونس ګیټ بونس په ګیټ بونس چې موږ کلیک کو نو دا به موږ یوټیوب ته لاړ شي هلته به یو ویډیو ورته لاړ شي هلته ویډیو واچ کول دي چې ویډیو سمپل ایډ واچ کړئ د هغه ایډ نه بعد به بیرته واپس بیک شي نو تاسو ته به هلته هغه ریوارډ ملاو شي چې کله هغه ریوارډ تاسو ته ملاو شي نو دلته به ایډ راشي ایډ به بیا تاسو کلوز کوئ چې کله ایډ کلوز کوئ د دې نه بعد به بیا دا تاسو ته دلته خپل ایوارډ چې دی ریوارډ چې دی هغه به تاسو کلیکټ کړئ خو ما ویډیو فل واچ نه کړله یوټیوب ویډیو د لانګ کېږي بیا دا ویډیوز نو د دې وجې نه ما فل واچ نه کړله بیا د هغې نه بعد دی واچ اینډ وین په واچ اینډ وین کې به دې کې به تاسو ویډیوز چې دي دا به تاسو واچ کوئ یوټیوب نه سمپل ویډیوز به واچ کوئ او هغه ویډیو چې کوم دی د هغې په بیس سره به تاسو ته چې کوم دغه راځي بونس راځي هغه به تاسو سره ایډ کېږي هلته نو دا ایډ دی دا به تاسو فل واچ کوئ ښه دوستانو د هغې نه بعد بیا د سپین اینډ وین سپین ټو وین کیش سپین ټو وین کیش په دې کې تاسو ډفرنټ سپین کولی شئ فار ایگزامپل زه به دې سپین باندې کلیک کوم پلی سپین دې ما ته راکړلو کنګریچولیشن یو وینټ 5 پوینټس ما ته راغله دوباره زه هم به دې کې سپین کولی شم بیا دوباره به دې کې بل پلی سپین دی تاسو به دې باندې هم کولی شئ ډفرنټ گیمز دي په هغې کې تاسو ډفرنټ سپین کولی شئ او په هغې ذریعه باندې تاسو خپل پوینټس چې کوم دی هغه تاسو گین کولی شئ نو ښه دوستانو اوس دا مو شو اوس 3 نمبر سپین دی نو پلی اینډ سپین به دې باندې هم زه کلیک کوم چې دې باندې زه سپین وکړم نو دا ما سره 3 پوینټس راغلو نو دا ما ته پوینټس راغلو گو فار ایټ دا به موږ کلوز کړو ایډ راغی کلیکټ وکړو او بیرته به بیک شو د دې نه ښه دوستانو به دې کې خو دا شو بیا د هغې نه بعد دی کیش آؤٹ دا به زه ستاسو سره وروسته ډسکس کوم دا ډېر زیات امپورټنټ دی ښه بیا دی انوایټ اینډ ایرن تاسو خپل فرینډس چې دي هغه په ریفرل کوډ باندې انوایټ کولی شئ یا تھرو سوشل میډیا تاسو شیر کولی شئ ډایرکټلی شیر هم کولی شئ بیا دی د هغې نه بعد دی جوین ټلیګرام تاسو د دوی ټلیګرام چې کوم دی هغه هم جوین کولی شئ که فرض که تاسو خپل ټلیګرام یوز کوئ ښه دوستانو ټول نه امپورټنټ آپشن چې دی هغه دی زموږ سره کیش آؤٹ دا ډېر امپورټنټ دی چې دې نه به موږ ویډرا څنګه کوو اوس دوستانو په دې باندې زه کلیک کوم کیش آؤٹ دلته څه وایي دوستانو
دلته وی redeem 1000 point is equal to $0.10 to $0.50. You will receive the payment within 24 hours of the payment request. ها ریچارج چې کوم دی 1500 پوینټ ریډیم کولی تاسو چې 1500 ریچارج کې دا ریډیم کیږي تاسو په دې باندې خپل بیلنس چې کوم دی هغه ایستلی شئ په پیپال باندې تاسو 30000 پوینټس ایستی شئ په بیکاش باندې تاسو 25000 پوینټس ایستی شئ په پیټم باندې 30000 دی په بیټکاین کې هم تاسو اخیستی شئ په سکریل کې هم تاسو اخیستی شئ او د هغې سره د امازون ګفټ کارډ او د ګوګل پلی ګفټ کارډ چې کوم دی د هغې پوینټس تاسو هم اخیستی شئ په دې کې تاسو خپل ریډیم کولی شئ دلته تاسو اکاونټ نمبر هاو مچ څومره ریډیم کوئ هغه ورکړئ او ریډیم ریکویسټ باندې به کلیک کوئ نو دې نه تاسو خپل ویډرا ایزیلی اخیستی شئ ښه په دې کې بیا چې موږ په دې باندې کلیک کوو نو په والټ باندې چې زه کلیک کوم نو په والټ کې به ماته دلته شو کړي چې زما څه څو دي ګوره زما والټ چې دی فلحال 0 دی نو زما والټ کې زما څه نشته دلته تاسو خپل والټ چیک کولی شئ دلته که تاسو وایئ چې یار په دې کې کار څنګه کېږي نو هاو اټ ورک باندې تاسو کلیک کوئ او د هغې نه به تاسو خپل انفارمیشن چې څومره دي هغه والئ نو دوستانو څنګه ولګېده تاسو ته دا ویډیو که فرض که تاسو ته ښه لګېدلي نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ مخکې خپل ورور سپورټ کړئ د نور آنلاین ارننګ د ویډیو لپاره او د انفارمیټیو ویډیو لپاره تھینک یو سو مچ فار واچینګ الله حافظ